الله الرحمن الرحيم ولما جاءت رسلنا کلا چرال استازی زمنگا لوط علیہ السلام تا سی بهم غمجن شب دی باندې وذاق بهم زرع او تنگ شواب دی باندې سینا وقال وی هذا يوم عصيب دا درز سختا وجاءه قومه ورال الدتا قوم ددا يهرعون چزغل ولشو إليه دتا ومن قبل ومخک دینا كانوا دی يعملون السيئات چعملون كل بد قال وی يا قومي وقوم زما هؤلاء بناتي دا د چم جنکای دی لونه زما هن اطهر لكم دا پاکی تاسو لا په نکاح باندې فاتقوا الله ويرګي د الله نا ولا تحزوني في ضيفي مغم جنوي مال را په بار د ملمنو زما کې الیس منکم رجل رشید آیا نشته په تاسو کې یو سړی هوښیار قالوا دی لقد علمت تاکی سرا پوئی تو مالنا فی بناتکا چی نشتے منگ لرا پلونستا کی من حق ساجت و انکا لتعلم و یقیناً تو پوئی گی ما پاغس باندی نورید چی غوارو منگا قالا اوی لوط علیہ السلام لو ان لی بکم قوا که چرتوی مال را پتا سبانی طاقت کاش چوی مال را پتا سبانی طاقت او آوی الى رکن شدید یا پناغستوی ما کبلی مضبوطی سرا قالوا دی لوطا انا رسول ربکا یقینا منگ استازیو دربستا لن یصلو الیکا چر نشرسی دے دیتا تا فاسری بوزا بیالکا آل خبل لرا تابدار خبل اللہ بقطع من اللیلی فسیسدش بیکی ولا یلتفت منکم او بشادی نگور استاسونا حدن یو کسا الا امراتکا مگر خزستا انہو مصیب یقینا رسیگی بدیتا ما عذاب اصابهم چرسی دیتا ان موعدهم یقینا وعدد دی الصبح سبادا علیس الصبح بقریب آیا ندی سبا نزدیم